بنیادی خبر اتا ستدا کو چھے مور لوے نعمت تے قدر ہو کہ چھے چا جم دے دی باس دا تا ستا ہوئے کہ دا چا مور تلے دا کنا یا خدا سے موری چھے پفالج پرتائی نو خلق خیر پدی کی وچھے وفات چھے اکڑی کی کتا نو خلق کوئی خدا دی پر رحم ہو کی آغا پلاری چھے آغا پفالج پروتی ہیمرج شوی یا دا سے دا کینسر مریضی تکلیفی وطا نو دا وارسان بیا غواڑی چی دا اس وفات شی ولی دا نجی گانی مور بدی شی اکلی گی دا اگر کلو تا گوری یا واغا مور دا چی اگر دا دی بیمارو سننی یا ولاد شی وفات شی دا مارونو تاسو ٹولو تا دا نن پا دی دا دیخ پلی والدی دا تازیت پا بنیاد تاسو دا ما دوستانی دا مارونو یا شاگردانی یا مقتدیانی یا او چیز اوری پا بار ملکن کی اوزے بلدے دا پیغام تاسو لمیسج در کون دا ذہن کی واچے وے کہ دا چا مور جم دیوی نو قدر او کے گوئے کہ دا نلاڑ پڑا با سوری شے پڑا با دے سوری راش کہ دا ما پڑا جی دا ما دا والدی اگشیو لگی پدی زبا ایمان دی چاہ اللہ فیصلی درست سے دی اللہ پا خیر و شر پوئی گی بک نہ پوئی گی دا ایمان دی چاہ پخپل ٹیم پر را دا ایمان دی چاہ دا یو سکڑ نشو رستو کے دی دام پی خوش آلیم چاہ برک خود دا سی مرگ ورک جدا سی مرگ باچانو نی دا سی جنازے ہوشو الحمدللہ پڑیر لگ وقت کے ما دا شریعت مطابق کارو کتا سو ہم دا سکھا میں بڑی بنی سارا وے مانا ہبا جی یادو لکھو ویچی را قبر نا تیاری گی نو لس منگ نلکی دا لیکن تا سولی دا چی مقبرہ دا خلق نڈکا و چا خبر کر اللہ خلق پدے گرمے کے اور سرے پہ اخلاص را گلے دے دے ٹولو خلقو لخوز جنازو لنیم تلی نو دعا گانو لنیم تا پہ اخلاص دا سی ملک مرگ دا سی عزت خودے پا غیل پا مرگ ورکا و علماء و طالبان و عوام و دا کلی و دا میرے و دا گرد و نوا خلقو چی کم عزت را کنو دا نشم بیلے زمان دا مور پا قبر کے دی زمان مور تا زمان ستر گیا دا مرگ نا پس اچھا دیکھلے دے خلق دو رئیس زمان مور لگو دے ورد او بیا پر اونا اونا پورو جی دنیا رو جا دے دے او علماء کرام را لے لے دا بنیر نا دا سوات نا دا دیر نا دا پیزو و لند لے مروت نا دا علماء وفدون را لے ہر قسم خلق را لے او خلق واقع سوک لے جی ما کسوم را شاگردان دی ہر یہ ہوئی ماولا ختم کردی یو ختم نا وشپگو شلو پا دو سو ما شمان و ما قرآن و لبی لے سونا ختم نشو یو کسرات ننوی ویزاز ما شاگردان تاک بیان اوری خوشحالی گی رو دانا با یو ختم کر یو کس پرون یو پولیس والا و یو سپی نمردان راگلی و کل خشتگی رو بات وی قسم دتا خورم دا اللہ پا ذات وی جستا یقین دا چی ما 74,000 کرتا کلمه توی با بیلی دا 74,000 مخیر میں شورو کڑی وا ما سوالی دیتا و بخل تو مغافید عبدالسلام سے بھی یو لکھ دا کور کی ختم شو دا صورت دا گلی میں توی بھی دا مونگا و بخلی برد دا سا ختمون ور تروان دی از ما دا مور اللہ خدای دیر بھی عزت دیر زیادی عزت او تاسو تا پتر نات خوانان مد دا حین ہر یو پہ اخلاص رازی نظمون تلاوت قاریان پہ اخلاص تر دا پرون پور دا تلاوتون او دا خلق پا محبت و پا مین راغلی دی لر لر زین قسم پا خدای کما پہ جندل پہ اخلاص دا اخلاصی پا بدل چی سوک دی اگر دا خدای دا پرنی دا بے بدل دا دنیا رالا او دا دعا گاری دا ما والدی توکنو دا ما والدی لخدای پا مرگ دیر لوی عزت ورک دا وفات نا پس خدای دیر لوی عزت ورک او کو خدای مالم ایمان نصیب کو تا سورت خدای ایمان نصیب کی قیامت پر روز بدا ما والدی تا چی تا سو مالکم عزت دی شاگردان و دوستان و راکن و دماستر کی بہت اوچھے تھی لیکن زمارونو ہر سحق دی دیر دا برکت چون دیر دا عزت چون دیر دا عبادت چون پا جب دا خدای ذکر دا شپی دا سورت حشر آیتونا دا عرص دا غیو دا ما یقین دی چی اللہ با رحم کری دا ما مور رحم دلو الرحمون یرحمه بالرحمن کم انسان کی چی رحمی رحمان پاگا رحم کئی تو مگم دا اللہ نا دا سوال کرو اتا سبا مزرہ امینو آئے دا ما مور کی رحم دیر زیاد دیر رحم استا پیغمبر فرمائی اللہ کہ بچا کے رحمی دے پہ رحم
تما په دې الله رحم او چې ستاسو د چا میر دی وفادي پلاران هغه ټولو دې خدای رحم وکړي. موږ ماشومان دې میندو لوی کړو نو هغې له خدای ډېر عزت ډېر لوی برکت ورکړ. خو زما وروڼو دا زموږ ایمان دی چې همدغه ټیم نه زیاتېده نه کمېده. خو څنګه رسول الله مبارک خپل بچي ته فرمایي ان اعلی فراقک یا ابراهیم المحزونون. ابراهیم استا په جدایه موږ غمجن یو. دا ټکی دی چې موږ د خپلې والدې په فراق غمجن یو. ماړه سوری دی سوری دلته ماړه سوری زما د والدې خوږې خبرې مینې الفاظ ماته یادي خو د الله کار کار د خیر او د برکت موږ د الله نه د الله په پیسنو خوشحاله یو. تو انسان دی داسې خبره مې د خولې نه وتي چې هغه د شریعت موافق نه ده الله د خوشحالۍ نه ده الله د خفګان ستاسو په مخکې د توبه بس زه معافي غواړم. موږ وایو چې زموږ الله خوشحاله یو موږ به خوشحاله یو زموږ رب خوشحاله یو موږ به خوشحاله یو زموږ لوی ژوند خو زموږ د الله سره دی د لږ ژوند د بچو سره دی د لږ ژوند د وروڼو سره دی رشته دارانو سره لوی ژوند د چا سره الله سره دی. تو چه الله خوشحالی من خوشحالی چه الله خوشحالی دا پیغام زتا سن درکو چه چانا مور خپای او دما دا بیان او رے نن بزے مور با خوشحالی وے لار خپای خوشحالی وے ما فی بغوارے دا مور نا دا غیب پا سخت و بسبر کوے غیب کی بہت اثر ایک دے ما فی بغوارے دا مور نا دا پلار خپای پلار نا ما فی بغوارے الجنة تحت اقدام الامهات د مور د قدم لاند جنت ته او الاب خير اوسط و ابواب الجنه خيرها بلار د جنت بهترین دروازه ده د مور بعد الاب قدر کوئی شي جذاب سلګي و یو دادن لاړه شي او دا ته قبر ته ورګوزه کینو تا ته پته بوله ز تاسو ته تسمیه دا خبره کوم بدی ممبر ناشته چې دا سه بعضه موکو کې با زما زړه کې دار عالم مرکز ځان ته دعا نه کوم زما مور ما ته دعا کوي یقین په خدای مرکز ځان ته دعا نه کوم پروا نشتا زما مور ما ته دعا کوي کور نه چې بچیو دي نو مور لپی اوچتي کی هغه پوری مور پریشان کې دا بچی کور ته نه راغلی حرام هو ولا زما مور حرام ور داسې ده او لپی لپی دواګانې در پسې د مور در رسېږي. زمونگا من ہندوستان کے انہیں لوی عالم ہوئے بزرگ انسان تیر شوی دی خواجہ معین الدین اجمیر رحمت اللہ علیہ اجمیر شریف تاسو ٹول نم باوری دلی اسو خیر ہندوستان زان لدی فقواب ہندو پاک نام شران بٹول تل اجمیر شریف دیر لوی سڑے تیر شوی نی اوزالی مور نا پچا خوی چاپی کول زور ایک دو ما چې بخپلې والدې صاحبې له چاپي چې ته کوله که نه نو زما لاس پې ونیوي نه بچی ستړی به شي الله ما به زور کو نه بچی ستړی به شي څونه مزل دی وکړو کم ځای نه راغلی ستړی به داسې الحمدلله. نو زما وروڼو چې زور یې کو نو دا مور ورته وي معین الدین بچی خوشحاله نه نن ډېر خوشحاله نه وې مورې ولې باندې یم خوشحاله وې زه چې دا ہندوستان مشرقی او دا بنگلہ دیش پا سفر تلیو ما نو مورے یوزے کے او یادر رازی بلزے اولکا رازی اولکا کافران خدای دا ما پلاس مسلمانان یوزے کے او رازی بلزے کے او یالکا رازی او یالکا بدمل خدای پاک زما پلاس تو بگار کرد ما سر بیاتو خوشحال بنی نمور و طوی معین الدین دیکھ استاس کمال نی تو زما کمال دیتو معلیم مو بزرگ مو وی موری دا برا تنن خام خواوی چی استاس کمال نی دکھ شپی مارو نکڑے پیادہ گا مزل مو کڑے گشتونا مو کڑل جمعات کی تقریرونا مو کڑل وعزونا ما خلکو تو کڑل دا ماستر شتا کورناستے او دا دلو دا درد تقریرون او بیانون ما خلقو توکل لمشین شو او توی دا ما برکت تے
مورو تی معین الدین بچے او سو خبر ذہن کے واچوا وی داستان نه زانا ما دا خدای فضل دے خدا ما برکت وی تا چه دا سمر خلق دا سرنن بیاتو کو مسلمانان شو نیکان شو داستا دا علم دا برکت نا دا علم چه تا کڑے دا ملغلر دا نجوڑ کڑے دا خدای جوڑ کڑے دا خدا ما برکت تا چه ما شموے نو بورقا پا سر با پا کسو که در پس زگر دے دا چه خدای دا ما بچی معین الدین لو پر نشی اللہ دا ما بچے گندہ نشی خدای دا ما بچے مدرسے دا تلے کنے تلے تجی بہوتی لوگو تا ما نے پریخے زبا لو پٹا پا سر برقا پا سر پا دی کسو کی در پسے کر دے دا ما مدرسے دا بوتے علم میں دربان دیوکا بیا میں مشایخو سرکینو لی تصوف تا دا ٹول دا ما برکت دیوائے کنا کہ دا ما دا محنت نوی نتبا پا لو پر باوی ماشو لو زائشو باوی برباد باوی خواہ بیا موری دا مانا انا جدا مال غلر جوڑا دا دا عالم دا نجوڑ دا بزر او دا خلق دا لنا دا دا ما تربیت نکڑے دے چھ ما نوی کڑی تانا بلو پر جوڑو ورچہ دا لیرو خلقو بچی دی چھ مور خیال نئے ساتھ لے سوک پوڑریان دی سوک نشیان دی تا سیدھا کنن دویم آورا دویم آورا بچے موین الدین کتے دا کور نو دے مزم مسلی تاو خیجم لپا لپا دا واگار دا پسی روانے دی خدای دا مستا پا دا ما بچے ستا پلا رکی ہوئے ستا دا دین دا پار خدای دا دا پلا سو کافر مسلمانان خدای دا دا پلا سو بدا ملا نیکان کے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک وینا دا چی یو سو دعا گانی خدای قبلی یو دعا دا مور و پلار دا بچی پا حد کے دا مانا غا لار اشی لار لارم لارو مورم لار تا لارا مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ چکل امور وفاظ چونوی اشرف علی ختم اشرف علی لار نوچاواتوی سیب دادی سووی تا خجم دی وینا اشرف علی لار وی سمت لب شرا دی خبری وی گورا ما تتاسو سوک مولی سیب وی سوک شیخ سیب وی سوک پیر سیب وی تاسو که سوک داسری چی ما تا اشرف علی وی زمان مور با ما تو اشرف علی دلتا نش اشرف علی دا کارو کا خوز اشرف علی دا لفظ دا وینا زمان مور و مور لالا اشرف علی لالا دا قصد زموی ما تا چی خلق آواز که سوک ملا سے بوی سوک مولی سے بوی سوک شیخ سے بوی سوک مفتی سے بوی سوک قاری سے بوی سوک ملا سے بوی پنا وقت ما تا سوک نوی دعوات به ما تا مور کوئی ادریسا محمد ادریسا بابا زکم ختم دا پلار و دا مور دو آگا دوانا لار ما دے حج تتلم کو مرے تتلم نما تے پلان کی تا پلان کی تا دواب کو بچے ہاں نما دے توہ تا کیا کرنا کیا میں زخو قسم پا خدای دا عبدت قسمیان ویم ما پا دا سفر کے بابی خدای دا ما مور چا سمرا دو آگا نگی قبولے گی زما د مور د زړه ارمانونه پوره کړي بس ما هغه کوي که نه په هغې به مې حواله ورکوله هغه لاړه هغه قصوس نو معین الدین دویم دا دی چې زما لپه لپه دعاګانې درپسې در روانې او درېیمې وره معین الدین ته وایې زما کمال دی ته چې کله ماشوم وې او زما په غېږ کې پروت ما پی درکول نو دا سے وقت پا ما ندے تیر شوی کہ تالا ما بیو دا سا وقت کی پیدر کری ما باو دا سو کنو تو ما سینی دوا چولی نو تا دا او دا سوالا خد پیس کلی دی دون زکا خد برکت تلا در وای اس تا برکت تک زمان زکو اس شیع نی دکو یو طالب غند شیع ما دکو یو چنی حیثیت ام نلرم خدا ظاہر کے چدا کم دا والدال دا خدا پنیز ببی کنی خدا ظاہر کے جا تاسو سمینے دا زمان دا بابا جی مولا شاہد صاحب رحمت اللہ علیہ زمان دا والس او زمان دا مور دا دعا گانو نتیجہ دوست پدے یارے گا ما کہ خدا مور خلال آگا دعا ختم شو آگا دا قبولیت زمان چھ کم دعا گانے وی زمان دا مور آگا سلسلہ ما پسی بند شو اتنباو لگی دا ما پسی او چھ کل بزور علم کیناستم او تاسو تم ویم او دا مور مختب خوشال نظر و گوری تا مو خاندی اگا مو خاندی دا یو حج ثواب تا تا ملاوی اگینا محروم شو خیر و خلاص دا مارونو
خلاصه ده خبره تاسو ته دا ما نن بیان هم نه کو نه مې کولی شو مې د دې ملګرو سره باسې دوه درې ټکې ویل تاسو ته دا درخواست کوم چې د چا مور او زما مور بیا لور د چا و ده حاجي عبدالرحمن بابا لور وه د هغه دیر څلوېښت کاله په حرمینو کې تیر کړي دي او په مدینه منوره کې به اعتکاف ته ناست و دا لور به په دعا کې نه یاده کړې زه به یاد ور قسم په خدای ما ته به عبدالرحمن بابا جی حاجي صاحب رحمت الله علیه به ماته وي بچې تا ته ډېرې دعاګانې نو هسې ته کوي نو لور ته به نه کوي زما رو تاسو زما دا پیغام دی چې د چا هم میندې دي نو قدر یې وکړئ ښه چې ورشي مسکې شی وته او هغه هم ځان ته مسکې کوي نو مستو کې به د حج ثواب وګټي دعا ته اخلې خفه کوی ما او چې لاړ شي مور در نه لاړه نو بیا به ته پته ولګي چې زما غشي زما په زړه ولګي زړه مې سوری دی او که سوری نه دی نو الحمدلله دا ټول د خدای پاک د طرف نه فیصلې دي زه هغه خلک چې چا په جنازه کې شرکت وکړم دا هغوی ډېره شکریا ادا کوم الله دې خوشحاله کړي الله دې په یو قدم اجرونه ورکړي او قبر او خدمت چې چا وکړم الله ته پته ده چې دومره دنیا وه چې پله پې خورې مردو خدای پاک دې هغوی ما خو د چا قبر نه دی کنستی او نه زما بچی چا قبر کنستی خدای پاک دې هغوی له د اجرونه په دواړه جهانه ورکړي او تر اوسه پورې چې دا څومره دنیا تعزیت لر او چلېدله داسې خلک زه نه پېژنم په محبت راغلي دي او زموږ بعضې وروڼه دي د دې کلي بعضې زما دوستان دي د هغې بچي دي شاګردان د هغې بچي چې دا بې لوسه خدمت وکړه درې څلور ورځې سهار نه ماسخوتنه پورې الله یې د غمونو نه وساتي الله دې خوشحاله کړي د ټولو زه شکریا ادا کوم چا مینه کړې ده چا ټېلیفون کراچۍ نه د یو ځای بل نه غټو غټو علماو ټېلیفونونه وکړل بار ملکونه دوبۍ سعودي له نه اوس هم ټېلیفونونه وشو زه د ټولو شکریا ادا کوم زما واس څوک اوري او ما ته ټېلیفونونه کړي دي پیغامات یې را لېږلي دي د ټولو شکریا ادا کوم ټول له دې خدای اجرونه او برکتونه ورکړي څوک چې راغلي دي په یو قدم دې خدای ټولو لا اجر ورکړي خدای دې خوشحاله کړي او زما وروڼه یو خبره به وکړم د ستاسو د کړو دپاره زه خوشحالېږم ستاسو د کړو دپاره چې اسلامي تعزیت درې ورځې وي درې ورځې پرون پوره شوې دي او نن خو د جمعې ورځ ونه چې زموږ مقتدیان راځي نو دې نه پس زه چاله تکلیف ورکول نه غواړم هیڅ بیا تکلیف وکړو بالکل نه کوي بس دا دې کوي چې زما والدې صاحبې ته د غایبانه دعا کوي که یو درې ځله سورې اخلاص وایي او ثواب بخي دا به ډېره ښي بس دا